Bismillahirrahmanirrahim. نمرې زی د درس پروګرام چې دی د انټي ډیپریسانټ دواو دوهمه برخه ده چې په دې درس کې موږ تاسو مخکې SSRI، SNRIs او همدارنګه اټیپیکل انټي ډیپریسانټ وویل. نن ورځ موږ تاسو کوم درس وایو هغه ټرایسیکلیک انټي ډیپریسانټ دی، مونو امین اوکسیډیز انهبیټر دی، او همدارنګه په دوهم قسمت کې بیا موږ تاسې د دې په آخري سلایډونو کې د مانیا لپاره دواوې مطالعه کوو. نو دا دواوې هم د تېر په څېر ډېرې سختې نه دي، نو توجه درس طرف ته راغواړم. مننه. د انټي ډیپریسانټ دواوو له جملې څخه موږ تاسې په مخکنیو درسونو کې درې ګروپه دواوې چې هغه سلیکټیو سیروټونین ریاپټیک انهبیټر وه، سلیکټیو سیروټونین نارپینفرین ریاپټیک انهبیټر وه، او اټیپیکل انټي ډیپریسانټ وه، هغه مو مطالعه کړله. نن ورځ به د ټرایسیکلیک انټي ډیپریسانټ څخه خپل درس شروع کړو. د هغه په تعقیب به بیا مونو امین اوکسیډیز انهبیټر ووایو، او بیا به هم د مانیا دواوې مطالعه کړو. په ټرایسیکلیک ډیپریسانټ کې میکانیزم یې داسې دی چې دوی هم لکه سیروټونین نارپینفرین ریاپټیک انهبیټر، دوی هم د نارپینفرین او سیروټونین د ریاپټیک څخه مخنیوی کوي. که ستاسې مخکنی میکانیزم په یاد وي چې نارپینفرین او سیروټونین د ځان لپاره یو د ریاپټیک میکانیزم لري، نو دغه دواوې هم لکه SNRI هغه ته ورته د نارپینفرین او سیروټونین د ریاپټیک څخه مخنیوی کوي. په سایناپټیک کلیپټ کې د دوی CVL وړي چې دا پخپله د ډیپریشن راز ولایم راکموي. دا مو باید په یاد وي که چیرې نن ورځ دوی کشف سوي وای دوی ته بیا هم SNRIs ویل. ولې؟ توپیر یې په جانبي عوارضو کې دی. همدارنګه دوی ورته ایپیکسل لري، موثریت تقریبا د ټولو سره یو شی دی. دا چې مریض ته موږ کومه دوا انتخابوو د دې پکتورونه په لاندې ډول دي. د مریض تحمل دي دغه د جانبي عوارضو په وړاندې. مثلا بعضې مریضانو کې خپله انټیکولینرجیک سایډ افیکټ زیات وي، نو باید هغه دوا استعمال شي چې په هغه کې کولینرجیک ضد تاثیرات تر ټولو کم وي، او یا هم مریض مخکې له مخکې یو دوا له دوی څخه ټرای کړي وي یا بل ډاکټر توصیه کړي وي. د هغه مطابق که چیرې هغه ته ریسپانس نه وو بیا دوا ورته بدلوو. همدارنګه د مریض مخکني میډیکل کنډیشنز چې دا پخپله دا ټاکي چې کومه دوا باید په کوم حالت کې استعمال شي. آیا مریض خو به ډیابیټ نور کرونیک امراض نه لري، بیا به وروسته ووایي چې باید دغه دوا انتخاب شي. ډیوریشن آف اکشن دی چې موږ تاسو ته ورځې یو ځل ورکوو که څو ځلې تطبیق کوو. هغه مریضان چې ویو ټي سي اې ته یا ټرایسیکلیک انټي ډیپریسانټ ته ریسپانس ونه وایي هغه کولی شي په دې ګروپ کې له بل درمل څخه استفاده وکړي. لکه مخکې چې موږ تاسو وویل چې د دوی ریسپانس معمولا دوې څخه تر شپږ اونۍ پورې وخت نیسي. ولې؟ باید مریضان پوه شي چې دومره وخت چې دوې یا څلور اونۍ وروسته باید بیرته ډاکټر ته مراجعه وکړي، ډاکټر ورباندې پوه شي چې آیا نوموړي دوا ریسپانس ورکړی دی که نه دی ورکړی. بیا ډاکټر یا دوا ورته تبدیلوي او یا هم ډوز ورته زیاتوي. د دوی استعمال و هغه مریضانو ته چې په هغوی کې SSRI او SNRI ریسپانس ورنه کړي دوی ډېر ښه بدل دي. د دوی بله ګټه دا ده چې دوی ډېر زیات ارزانه دي نصر SSRI ته. اوس هم په افغانستان کې په دولتي شپخانو کې چې کوم مریضانو ته دوا ورکول کېږي دولت ته خوا څه په هغه کې تر اوسه پورې ټرایسیکلیک انټي ډیپریسانټ ځکه دې قیمتونه ډېر ارزانه دي، ډېر مؤثره دي. ولې؟ جانبي عوارض یې زیات دي. په دې کې لاندې دواوې شاملې دي: امیتریپټالین، بلګورې نارتریپټالین، کلومیپرامین، ډسپرامین، ډوزلیپین دی، ډوګزیپین دی، ایمیپرامین دی، او دغه چې بیا دي دا مپرو تیلین او اموګزیپین دا بیا تیترا سایکلیک دي. یعنې دوی په خپل جوړښت کې څلور دانې حلقې لري.
د دې میکانیزم مخکې هم ذکر شو چې ټرایسیکلیک انټي ډیپریسانټ او اموکسیپین چې دي چې دا په خپله یو تیتراسیکلیک دي، دوی د نارپینیپرین او سیرټونین د ریاپټیک څخه مخنیوی کوي. همدارنګه مپروټیلین چې دا هم یو تیتراسیکلین دي او ډیسپرامین، دوی به یوازې د نارپینیپرین د ریاپټیک څخه مخنیوی کوي. د دې څخه علاوه ټرایسیکلیک انټي ډیپریسانټ سیرټونین ریسپټر هم بلاک کوي، الفا ریسپټر هم بلاک کوي، الفا ادرنرجیک ریسپټر، هیسټامین ریسپټر هم بلاک کوي، مسکارین ریسپټر هم بلاک کوي. نو په دې خاطر د دوو ریسپټورونو د بلاک له کبله په مریض کې یو شمېر جانبي عوارض رامنځته کیږي. ستاسې که مخکني درسونه یا تیر درس په یاد وي، په هغه کې موږ واضح ویلي وو چې اس اس آر آی او اس ان آر آی دغه آخذې بلاک کوي، ولې په ډېر کم اندازه سره. اموکسیپین ډي ټو یا د ډوپامین ریسپټر هم بلاک کوي، چې دغه له کبله اکسترا پیرامیډل سایټ افیکټ هم رامنځته کیږي، چې بیا د خیر په راتلونکي درس کې موږ تاسې هغه مطالعه کوو. نو د دې تاثیر میکانیزم په خلاص ډول اموکسیپین او نور ټرایسیکلیک انټي ډیپریسانټ چې دي هم د سیرټونین هم د نارپینیپرین د ریاپټیک مخنیوی کوي، ولې مپروټیلین او ډیسپرامین بیا یوازې د نارپینیپرین د ریاپټیک مخنیوی کوي. دوی د دې څخه علاوه نور کم ریسپټورونه بلاک کوي. دوی کولی شي سیرټونین ریسپټر بلاک کړي، د الفا آخذې بلاک کړي، د هیسټامین آخذې بلاک کړي، د مسکارین آخذې بلاک کړي. اموکسیپین بیا کولی شي چې دی دوه یا د ډوپامین ریسپټر هم بلاک کړي. دوی تقریبا په د 50-70% مریضانو کې موډ یا طبیعت امپروف کوي، موډ خوشحاله کوي، الرټنس یا منټل الرټنس دماغي بیداری یا چالاکی امپروف کوي، فزیکي فعالیت زیاتوي، او شخص کې پریوکوپیشن پریوکوپاید دا معنی چې یو څوک ورباندېشي باندې ډېر زیات مصروف سي، ریډیوس موربیډ پریوکوپیشن. د دې مطلب دا وي چې دغه شخص ډیپریشن په واسطه باندې داسې سوی و چې په یو خاص موضوع کې دی ډېر زیات اوکوپای و، خپل روزمره کارونه او فعالیتونه یې نه شو اجرا کولی. دغه دواوي دغه د پریوکوپیشن یا د ډېر زیات اخته کېدل په خپله مریضي باندې د روزمره ژوند څخه راګرځېدل دا هم امپروف کوي. د دې لپاره چې دا دوا هم تاثیر وکړي، دا معمولا د دوو اونۍ څخه یا زیات وخت ته ضرورت لري. ولې مو باید په یاد مو وي چې تاثیر د مریض د دوا د هماغه ګړۍ څخه شروع کیږي؟ ولې؟ که موږ تاسې غواړو چې آیډیل تاثیر رامنځته شي، هغه زموږ د خوښ تاثیر، هغه باید مریض ته دوې هفتې یا زیات وخت ورکول شي. همدارنګه په دې بل مشکل لکه مخکې چې موږ تاسې ویل چې دوا ولې داسې ژر تاثیر نه کوي، کیدای شي اوس هم هغه د ډیپریشن فکټورونه چې ډیپریشن یې رامنځته کړی دی یا ډیپریشن تشدیدوي او یا هم دوامداره کوي هغه موجود وي. دا دواوې باید هم تپتن سټاپ نه شي، ځکه په دوی کې هم د ډیسکنټینیویشن سندروم رامنځته کیږي. د دوی استعمال په ډیپریشن کې دی، هغه ډیپریشن چې هغه ماډریټ ټو سیویر وي، ولې مخکې مو هم وویل چې باید موږ تاسې په ډیپریشن کې چایس ډرګ چې دی هغه اس اس آر آی دی یا اس ان آر آی دی، او حتی که چیرې د مریض اقتصاد کې شو بیا کېدای شي ورته اټیپیکل استعمال کړو. ټرایسیکلیک انټي ډیپریسانټ په غریبو هیوادونو کې، د دولتي شفاخانو کې قیمت یې ارزانه دی، ولې او جانبي عوارض یې یو څه زیات دي. هغه مریضان چې په هغوی باندې پنیک عملات انزایټي راغلي، هغه هم دې ته ریسپانس ورکوي. د دوی بل ډېر ښه استعمال چې دی ایمیپرامین، خصوصا ایمیپرامین هغه اطفال چې بیډ ویټینګ کوي، معمولا عمر تر 6 کاله لوړې مګر بیا هم بیډ ویټینګ کوي، دوی لپاره ایمیپرامین ورکول کیږي چې دا په خپله انټي کولینرجیک تاثیرات زیاتوي، کولینرجیک ریسپټر بلاک کوي. ولې دا مو باید په یاد وي چې دا تر ایمیپرامین په بعضې نور طریقې دي چې هغه مثلا الارمینګ دی، انوریزز الارمینګ ورته ویل کیږي، چې دغه الارم چې کله
ماشوم ته ادرار راځي کم اندازه ادرار د ماشوم څخه توی سي دا ماشين خپل الارم پلی کوي په دې سره ماشوم ډیر ژر په تشناب ته ځي تر څو خپل ضرورت راپکي نو هغه الارم کیدای سي دوی سره کومک وکړي بیا په دې کې باید ستاسې په یاد وي چې امپرامین په بیډ ویټینګ کې یو له ښه دواوو څخه چې موږ تاسې استعمالولی شو بل په میګرین هډیک کې یا هم د ډیابیټ مریضان وروسته بیا هم مطالعه کړو چې معمولا ډېر زیات د ملا دردونه د پښو دردونه لري په هغو کې موږ تاسې امیټریپټالین نارټریپټالین استعمالولی شو تاسې د میګرین دواوې وګورئ چې کوم د میګرین هډیک لپاره استعمالیږي دغه دواوې د خیره د دې سیمستر په وروستۍ برخه کې مطالعه کوو هلته به واضح موږ تاسې ووینو چې په هغوی کې امیټریپټالین د بعضې دواوو سره کمباین وي همدارنګه بیا به تاسې داخله کې ووایاست د شکرې مریضان یو اختلاط چې وکړي هغه نیوروپاتي ده د نیوروپاتي لپاره چې مریضانو کې زیات دردونه پیدا سي یا نمبنس یا بهیسي پیدا سي بیا ورته موږ امیټریپټالین یا نارټریپټالین ورکوو همدارنګه د بېخوبۍ لپاره ډوګزیپین ورکوو مثلا بعضې مریضان چې بېخوبۍ لري د هغوی لپاره ډوګزیپین هم ښه کار کوي که ستاسې په یاد وي په سیډیټیو او هیپنوټیک کې موږ تاسې ویلي وه چې انټي ډیپرسانټ هم د بېخوبۍ لپاره استعمالولی شو موږ تاسې په هغوی کې درې دانې وه یو ډوګزیپین وو بل ترازوډون وو او دریم درې دواوې وې تاسو بیا هغه سلایډونه وګورئ ډوګزیپین ترازوډون مخکې مو وویلې او بل میرتازیپین دا نو بیا هغه مریضان چې د خوبې خرابه شوی وي هغوی دپاره بیا دا نوره ګټه هم کوي دغه درې دواوې چې ترازوډون دي میرتازیپین دي او ډوګزیپین دي د دوی دا ښهوالی دی چې دوی سیډیټیو دي دوی هم ټوله ورل تطبیقیږي جذبه هم ډېر ښه وي ولې بایو اویلیبلیټي یې لو ده نو په دې خاطر دوی په لوړ ډوزونو باندې استعمالیږي ځکه بایو اویلیبلیټي لو ده چې فرسټ پاس میتابولیزم یې زیات وي فرسټ پاس میتابولیزم موږ تاسې مخکنیو درسونو کې مطالعه کړی دي چې یو دوا په دوران ته لاره پیدا کوي پر لارې باندې د مختلفو دښمنانو سره مخ کیږي او دا ټوله دوا د تخریب باعث کیږي بعضې دواوې د دغه سرحداتو څخه خوندي راتیرې سي نو د هغوی بای اویلیبلیټي لوړ وي ولې بعضې تلفات ډېر لري د هغوی بای اویلیبلیټي بیا کمه وي همدارنګه د دوی میتابولیزم په خبر کې صورت نیسي چې یو یې پیز ون دی او بل یې پیز ټو دی دواړه ورباندې صورت نیسي همدارنګه د کډني په واسطه باندې اطرا کیږي نه هم د اینکټیو میتابولیت یعنې کم چې کله میتابولای سي هغه میتابولیت سي غیر فعالي د کډني په واسطه باندې اطرا کیږي د دوی جانبي عوارض لکه مخکې چې مو وویل مسکارین هغه ځای بلاکوي چې بلاک شولې بیا به موږ تاسې د مسکارین تاثیرات ووایو هغه په ویژن کې رول لري په د لاړو په افراز کې رول لري د ادرارو په کولو کې پاراسمپاتیک اعصاب رول لري د ډیپیکیشن په کولو کې رول لري ولې کله چې دا خځې بلاک سي نو مریضان بلډ ویژن لري ډرای ماوت لري یورینری ریټینشن لري کانسټیپیشن لري او هغه ګلوکوما چې نیرو انګل ده بیا به دا هم د خیر په مسکارنیک دواوو کې ولته په عکسونو کې واضح ووینو چې هغه هم دا قوي کوي نور هم هغه زاویه بندوي او ګلوکوما زیاتیږي قلبي سیستم باندې دوی کېدلی سي هغه مریضان چې قلبي ناروغي لري هغوی ته موږ شایسکلیک انټي ډیپرسانټ نه ورکوو ځکه دوی خپله کنډکشن سیستم د قلب کموي لکه کوینیډین کوینیډین دوا بیا د خیره مطالعه کوو چې دا په خپله ممکن ژوند تهدیدونکې اریتمیاوې رامنځته کړي الفا خځې چې په بلډ ویسل کې شته الفا یو وظیفه یې وازو کنسټرکشن ده کله چې هغه خځې بلاک سي اورتوستاتیک هایپوټنشن لا پریز بیا د خیر اورتوستاتیک هایپوټنشن هو چې شخص ولاړ سي فشار هم نه لوړیږي ورسره حتی هایپوټنشن رکی فشار ټیټیږي
ترنوي کله فشار ټیټ شي خپل ډیزینس رامنځته کیږي ځکه دماغ ته کافي اندازه وینه رسیږي او بیا هم کله چې اویا واز ډایلیشن وکړي فشار ټیټ شي ریفلکس ټیکیکارډیا رامنځته کیږي ریفلکس ټیکیکارډیا بیا د خیر په سمپاتیکو پارا سمپاتیک سیستم کې ته وایو شاید ستاسو به هم په میډولا کې یو هسته په یاد سوپرا ټراکټس سولیټاریس سوپیریر هغه بیې دا تنظیموي کله چې فشار ټیټ راځي کله چې مایع لږ راځي په دې کې بار ریسپټورونه رول لري بیا به د خیر هغه هم مطالعه کړو کله چې فشار ټیټ شي د زړه کار بېرته زیاتیږي ټیکیکارډیا دوی ټول رامنځته کوي په ځانګړي ډول بیا ایمیپرامین ډېره زیاته ټیکیکارډیا رامنځته کوي دا به د زړه خلکو ته ور نه کول شي هغه مریضان چې اولډ ایج وي یا هم د زړه ناروغي ولري هغوی ته باید دا ور نه کول شي همدارنګه د هیستامین اخزی بلاکی دی نو دوی هم کیدلی سی چې خوب رامنځته کړي معمولا اول څواب دی ولې وروسته بیا د دې په مقابل کې مقاومت پیدا کیږي نور جانبي عوارض چې دي هغه د وزن زیاتوالی دی چې دا د سیرټونین اخزو د بلاک له کبله رامنځته کیږي دا هم ایرکټایل ډسفنکشن رامنځته کوي لکه نورې دواوې چې مخکې موږ ته سي وویلې نو په دې خاطر د پری میچر ایجکولیشن سره به دا کومک کوي او په ښځو کې دا اورګزم راکموي هغه مریضان چې پروستات هایپرپلازیا ولري پروستات یې لوی وي بیناین مثلا که موږ ته چې دا اهلیل پرس کو په نارینهو کې دا د پروستات څخه داسې تیریږي ولې باید دا دوای و دغو مریضانو ته ور نه کول شي د دې لامل دا وي چې یو پخپله دا دوایو مسکاري نخزی بلاک کوي چې مسکاري نخزی بلاک کړلې ادرار صحیح نه پاراسمپاتیک خپله په ادرار کولو کې رول لري کله چې دا خزی بلاک شي نو د مریض ادرار پخپله کمیږي اوس که مریض پروستات غټ وي هغه پخپله پر احلیل باندې فشار راوردي احلیل تنګوي پروستاتیک یوریترا تنګوي دا ساحه چې تنګه شوله دلته موږ ته چې دا دوا ورکړو نورم کنټراکشن د مثانې کم کړي نو په مریض کې د ادرارو احتباس رامنځته کیږي نو په دې خاطر په دغو مریضانو کې دا دوا کانټرا انډیکیټ ده مخکې مو وویل هغه مریضان چې انجینا ولري یا ریتمیا وي په ځانګړي ډول باندې انسټیبل انجینا دا نور هم د زړه ریټ زیاتوي هغه مریضان چې ګلوکوما ولري دوی هغه زاویه به د خیره بیا په کلینرجیک دواو کې ووایي بندوي او ګلوکوما تشدیدوي په ایپیلپسي کې د دې دواو سره د دې خطر شته چې د سیجر تریشولډ راکم کړي نو ایپیلپسي مریضانو ته موږ ته چې دا دوا نه ورکړو ولې دا شی مو باید په یاد وي هغه مریضان چې هم مانیا لري هم ډیپریشن لري هغوی ته باید دا دوا په احتیاط ورکول شي ځکه کیدلی شي موږ ته چې مریضان دا دوا زیاته واخلي او مریض د ډیپریشن څخه د مانیا حالت ته چې هغه کې بیا شخص ډېر زیات انتوزیازم لري ډېرې زیات خبرې لري او ډېر زیات د ډیپریشن په بل کتب کې چې هغه کې موډ ډېر زیات الیویټ وي رامنځته شي بل که ستاسې په یاد وي اس اس آر آی او اس ان آر آی که څوک ډېرې وخوري هغه لیتل ډوز یا وژونکی ډوز یې ډېر لوړ و ولې د دوی وژونکی ډوز چې دی هغه که د پنځه څخه تر شپږ چنده تر خپل مکزیمم ډوز زیات واخیستل شي په ځانګړي ډول باندې میپرامین ده شخص وژني یعنې د پنځه څخه که تر شپږ چنده تر خپل مکزیمم ډوز د میپرامین واخیستل شي د انسان لپاره ده وژونکی وي ایمیپرامین مخکې هم موږ تاسې وویل چې دا په بیډ ویټینګ کې موږ استعمالوو په اتپالو کې په ډیپریشن کې هم استعمالوو د دې جانبي عوارض یا مشکلات چې وو هغه دا وه چې دا تیراپیوټیک انډیکس یې ډېر لو دی پنځه یا شپږ چنده زیات وخوړل شي انسان وژني د دې ډوز هم لوړ دی مخکې هم موږ ته چې دا وویل چې دا اس اس آر آی یو دا فرق لري چې دوی ډوزونه معمولا لوړ وي دا هم ټابلیټونه دي بل هم ټریپټالین دی
په ډیابېټیک نیوروپاتي کې هغه مریضان چې ډیابېټ له کبله مختلف نیوروپاتیان یې لکه نمبنیس، دردونه، بېحسي، پاراستیزیا دا ولري، په دوی کې دا هم چایز رغ دی. په څو ورځو کې د مریض دردونه خپل آرامېږي، ډېر بېحسي او دا شیان یې ورکېږي. دا هم ټابلیټونه دي، امیتریپټالین 25 لس. په ډیابېټ کې معمولا موږ د لس څخه یې شروع کوو، ولې لوړ ډوزونه چې دي هغه په ډیپریشن کې استعمالېږي. نار تریپټالین چې دی هغه هم د امیتریپټالین په ډول باندې موږ تاسې په ډیابېټیک نیوروپاتي کې استعمالولی شو، په نورو کرونیک دردونو کې هم موږ تاسې دا استعمالولی شو. لکه تاسې وګورئ، پریکابالین پلس نارټریپټالین، دوی دواړه د لو بک پین لپاره کمباین استعمالېږي. یا دا دی دلته هم وګورئ، سینسیوال وینو چې ټابلیټونه یې دي، په ډیابېټیک نیوروپاتي کې چایز ډرګ دي. دوی هم بل کلومیپرامین دي، دا هم په ډیابېټس کې همدارنګه په ډیپریشن کې استعمالولی شو. ولې هغه څېړنې چې شوي دي په انټي ډیپریسانټ باندې، هغوی دا ښوولي دي چې دا په پریمیچر ایجکولیشن کې تر ټولو ښه دوا ده، ډېر ښه کار کوي کلومیپرامین. په دویمه کټګوري کې چې بیا راځي هغه وینالاپیگزین دي. په درېیمه کټګوري کې چې راځي هغه بیا پاروکزیتین یا پراکزیل دي. نو که ستاسې څخه سوال وسي چې په څېړنو کې چې کومې ترسره شوي دي کومه دوا د پریمیچر ایجکولیشن دپاره ډېره موثره ده، هغه کلومیپرامین دي. دا یې هم ټابلیټ. ډوزلیپین یو له ډېرو ښو دواوو څخه ده، یو هغه دوا ده چې هر وخت یې مریض پرېښولی شي. هغه تیراپیوتیک انډیکس هم ډېر لوړ دی، موږ تاسې ته تقریبا مریض ته د لس پنځلس ملي ګرامه څخه شروع کوو، یا د پنځه پنځوس دې ټابلیټونه پنځه ملي ګرامه دي، پنځوس هم شته، هندو داسې کې بیا سل ملي ګرامه هم شته. ډېر ښه کار کوي، هر وخت یې مریضان پرېښولی شي. په ډیپریشن کې د ډاکټرانو یو د چایس ډرګونو څخه پروتیایډین دي. کرونیک دردونه هم اصلاح کولی شي، د مریض بې خوبي هم د منځه وړي. معمولا د شپې له خوا اخیستل کېږي، دا بیا تقریبا دوه ساعته د خوب څخه مخکې. نو ډېره ښه دوا ده، ډېر ښه کار کوي. تقریبا موږ تاسې لاس تر دوه سوه دوه نیم سوه ملي ګرامو پرې خلاص دی، تر هغه اندازې پرې تطبیقولی شو. نو ډېر ښه، بیا چې مریض هر وخت وغواړي پرېښولی شي. بل مونو امین اکسیډیز انهبیټرز دواوې دي. مونو امین اکسیډیز انزایم بیا وروسته په کولینرجیک په ادرینرجیک ډرګ کې راځي، ورې مطالعه کوو. دا یو میتاکوندریال انزایم دی، یعنې دا انزایم د میتاکوندریا په سطح باندې واقع کیږي. دا انزایم په کوم ځایونو کې شته؟ په نرب کې شته، په ګټ کې شته، په لیور کې شته، دا درې قسمتو کې شته. دا مو باید زده وي چې ډېر مهم دي. دوی یو سیفټي والف دي. بیا موږ تاسې د خیره د دغه ناریپینیپرین، سیروټونین، ډوپامین جوړېدل وایو چې دوی څنګه د تایروسین څخه جوړېږي، بیا په فزیکل کې ذخیره کېږي. هغه نیورو ترانسمیټرونه چې د فزیکل څخه لیک کېږي، لیک سي، هغه نیورو ترانسمیټرونه چې د فزیکل څخه لیک کېږي، د دې لپاره دغه انزایم موجود دی، مونوامین اکسیډیز. د دې انزایم وظیفه دا ده چې کوم نیورو ترانسمیټرونه لیک سوله دا بېرته تخریب کړي. نو دوی د یو سیفټي وال په شکل باندې دا یو محفوظه دروازه ده چې نه پرېږدي
چې ډیر زیات نیوروټرانسمیټرونه ریلیز. یو شمیر دواوې شته همدغه انزایم انهبیټ کوي، بعضې ایریورسیبل او بعضې ریورسیبل. ایریورسیبل کې ایزو کاربوکسیزاید دی، پینلزین دی او سلیجیلین دی، او په ریورسیبل کې ترانسایکلوپرومین دی. د دوی استعمال اوس ډېر محدود دی، بیخي که موږ تاسو داسې ووایو چې یو د دې پیدا کېدل ډېر مشکل دی، دا دواوې بیخي نور دنیا کې خو بیخي په افغانستان کې دې پیدا کول ډېر مشکل دی، په نور دنیا کې خو بیخي نشته، ځکه د دوی جانبي عوارض او دغه د ډایټری ریسټرکشنز یې ډېر زیات دي. ډایټری ریسټرکشنز د سایډ افیکټو په خاطر باندې، همدارنګه چې ډرګ ډرګ انټرکشن ډرګ ډایټری انټرکشن یې ډېر زیات دی، نو بیخي نه استعمالیږي اوس، بیخي له طب له دا نوي کتابو څخه بیخي وتلي دي. دا هم داسې نه چې دا ما زړه کتابو څخه راخیستې، ما ډېر خلاصه درته اخیستې په دا کتابو کې، یعنې پخوا دا دواوې هم استعمالېدلې. میکانیزم یې داسې دی چې دوی د انزایم سره کووالنت بانډ جوړوي، چې بانډ یې جوړ کړي نوموړی انزایم انکټیو کیږي، بیا نشي کولی چې دغه نیورو ټرانسمیټرونه تخریب کړي، نو دوی و سینپټیک کلیپ ته ازادیږي. همدارنګه دغه دوا هغه مونو امین اکسیډیز انزایم چې هغه بیا په کولمو او کبد کې د یو شمیر دواوو او نورو ټوکسیک موادو لکه تایرامین د هغو د خنثی کولو دپاره موجود دی، دا هم بلاک کوي. یعنی دغه مونو امین اکسیډیز انزایم بیا ډولونه لري، دغه ډولونه هم بیا د خیره په ادرینرژیک دواوو کې وایو چې په لیور او ګټ کې شته، هلته هم دا انزایم بلاک کوو. دا انزایم چې بلاک شي نو د کبد او کولمو وظیفه خو دا ده چې باید ټوکسینونه خنثی کړي، په ځانګړي ډول باندې تایرامین اوس یې نه خنثی کوي. تایرامین جانبي عوارض به وایو، بیا وایو د خیره دغه ډرګ ډېر زیات ډرګ ډرګ او ډرګ فوډ انټرکشن لري. انټرکشن دا معنی چې دغه دوا د نورو غذاو جذب یا د نورو جواو دواو جذب د نورو دواو تاثیرات باندې تاثیر کوي. سلیجیلین چې دی وایي دا بیا ترانس ډرمل پیچ دی، ترانس ډرمل پیچ دی، یعنی دا د جلد د پاسه یو پلستر په شکل باندې ایښول کیږي. هغه انزایم چې په کبد کې دی او په کولمو کې دی هغه په ډیره کم اندازه باندې انهیبیټ کوي، خو بیا هم سره داسې بووایو چې دې هم مخ ورک شي. دا د موږ تاسې مونو امین اکسیډیز انزایم لرو، دغه نیورو ترانسمیټر چې لیک شو دی دغه نیورو ترانسمیټر تخریبوي، په غیر فعالو میتابولیټس باندې اړوي. ولې؟ که چیرې موږ تاسې دغه انزایم بلاک کړو د دوی ریلیز ډېر زیاتیږي، نو دا یوه ګټه شوله. موږ پخپله ویلي وو چې په ډیپریشن کې د ناری پینیپرین سیروټونین یعنی مونو امین ډیفیشنسي موجود وي، کله چې موږ تاسې دغه انزایم بلاک کړي د دوی سویه مو لوړه کړله. ولې د دې انزایم د بلاک کولو سره موږ هغه بل کار هم رامنځته کوي چې په کولمو او کبد کې مو هغه انزایم بلاک کوي. وایي دغه انزایم چې انهبیټ کیږي دا معمولا څو ورځو تداوي ته ضرورت لري، نو په دې خاطر دغه انټي ډیپریسانټ تاثیر هم څو اونۍ ځنډیږي. سلیجیلین او ترن سایکلوپرومین چې دي وایي دوی بیا د امفیتامین په ورته امفیتامین یا میت امفیتامین چې په افغانستان کې ورته ټابلیټ کاوای، چې غلطی نه کوم چې دغه بعضې که تاسې د کابل خواته نوم اورېدلی، بیا د خیر امفیتامین او ال اس ډي او دا شان هم مطالعه کوو. دوی امفیتامین ته ورته سینس سټیمولانټ دی،
بیا د امفیتامین تاثیر وایو. نو دی هم کېدای شي په شخص کې تندوالی، تیزوالی او بې خوبي رامنځته کړي. دونه مو په دې کې په یاد وي چې سلیجیلین او ترانسایکلوپرومین چې دي، نو دوی هم لکه امفیتامین سټیمولانټ تاثیر لري. د استعمال ځای دوی ماډریټ ټو سیویر ډیپریشن، هغه مریضان چې نور مخکنیو څلورو ګروپو دوا ته ریسپانس ورنه کړي، ولې تقریبا ټول مریضان ریسپانس ورکوي، دې دوا ته ضرورت نه وي. دا ته معمولا ګورې دا کلمه استعمالیږي لاسټ لاین اجنټس، یعنې چې آخر نو هیڅ ونه وسول خو کیږي، دې ته ضرورت نه پیدا کوي، او بیا دا پیدا کولی هم نشي بازار کې چیرې وغواړي. او همدارنګه په پوبیا کې موږ تاسې دا د بنزوډیازپین لپاره دا یو الټرنیټیو دی، ولی په پوبیا کې بنزوډیازپین ډېر ښه ریسپانس ورکوي. کانټرا انډیکیشن لکه مخکې چې هم په ټي سي اے کې مطالعه سوله، پروستات هایپر پلازیا ده، جذب اورل دی، تطبیق یې اورل دی او جذب هم ډېر ښه دی. تاثیرات لکه مخکې چې موږ تاسې وویل څواپتو ته ضرورت لري چې انټي ډیپریسانټ تاثیر وکړي. کله چې موږ تاسې دغه دوا سویچ کوو، یعنی چینجوو یې، وایي دغه انزایمونه معمولا څو اونیو ته ضرورت لري چې بېرته جوړ شي. نو که ته دغه دوا سویچ کوې او مریض ته فرضاً SSRI ورکوې، دغه انزایم خو ته دوا کته کړې او SSRI مریض ته شروع کړې، دغه انزایم چې دغې دوا په واسطه مخکې بلاک شوی دی، دا خو بېرته اسانه نه جوړیږي، ځکه دې انزایم ریجنریشن څو هفتې وخت غواړي. نو که ته دا مونامین اکسیډیز انهبیټر دا په تن کته کړې او پر ځای دا شروع کړې، هم به دې خوا ریلیز زیات وي، هم به ریاکټیو کم وي. نو په دې خاطر که ستاسې هغه اولني درسونه سلایډونه په یاد وي، هلته موږ واضح وویل چې مونو امین اکسیډیز انهبیټر د SSRI سره یو ځای نه استعمالو. په کبد کې دوی هم میتابولایز کیږي د کډنی په واسطه باندې اطرا کیږي. سایډ افیکټونه ډرګ انټراکشن، هایپوټینشن، هغه الپاخذې بلر ډویژن، ډرای ماوت، کانسټیپیشن، دا ټول رامنځته کیږي لکه ټي سي اے کې چې موږ تاسې وویل. او همدارنګه موږ تاسې مخکې هم وویل تایرامین چې باید په کبد او کولمو کې تخریب سي، ډیګریډ سي، هغه نه تخریبیږي. تایرامین په کومو غذاو کې شته؟ په پنیر کې شته، هغه پنیر چې هغه ډېر زوړ شوی یا زړې غوښې معمولا د لاندې په غوښو کې شته، چکن لیور دی، ریډ واین دی، پیکلډ اور سموکډ فش دی، کباب شوی ماهی کې داسته او په ریډ واین کې داسته. کله چې دغه خلک دغو غذاو څخه استفاده وکړي، په دې حالت کې خو وري مونامین اکسیډیز انزایم شته، تایرامین تخریبوي. ولی که دغه انزایم دا د موږ تاسې په دې سلایډ کې وینو، نارملي تایرامین د دغه انزایم په واسطه چې مونو امین اکسیډیز دي په کولمو کې تخریبیږي، غیر فعاله کیږي. ولی هغه مریضان چې مونو امین اکسیډیز انهبیټر استعمالوي، هغوی نشي کولی چې دغه تایرامین ډیګریډ کړي، ځکه انزایم غیر فعاله دي. کله چې تایرامین سویه لوړه شوله یا دوران ته راغی، هغه په خپله راځي د کتیکولامین چې په کوم ویزیکل کې ذخیره دی، په پریسایناپټیک نیورون کې لکه ناری پینفرین، د ده ریلیز زیاتوي. ناری پینفرین ریلیز زیاتیږي، چې ناری پینفرین ریلیز زیات شو، په مریض کې هایپرټینشن، ټیکیکارډیا، اریتمیا، سټروک، شدید سردردی، د غاړې شخوالی او نازیه رامنځته کوي. نو بیا موږ تاسې د کتیکولامینونو
پراز هم وای چې یو شمیر دواوی سره کوم دکټ مثلا پر ډیپریشن او بخښي هایپر ټنشن کې د ناری پینی پرین سی بیا کې دای سی وړي څنګه مش کومو په باندې لا پیټه ځینې دواوی شته ځینې مواد شته چې ناری پینی پرین سی ویل وړي د غوڅ خیو تایرامین دی تایرامین د ناری پینی پرین د ذخیرو څخه ناری پینی پرین ریلیز زیاتوي نو که چیرې یو څوک دغه دوا استعمالوي او هغه دغه غذاوې وخوري پنیر غوښه زړه غوښه چکن لیور دی ماهی دی او ریډ واین دی کله چې دوی دا غذای وخوړلې په دې کې تایرامین شته دغه تایرامین نسی تخریبېدلی تایرامین د ناری پینی پرین ریلیز زیاتوي چې ناری پینی پرین زیات شو سمپاتیک سیستم قوي کیږي په مریض کې هایپرټینشن رامنځته کیږي ټیکیکارډیا رامنځته کیږي اریتمیاوې رامنځته کیږي بیا د خیره دا په ریسپټورونو کې وایي چې څنګه ټیکیکارډیا رامنځته کیږي مریضان دپاره هیډیک پیدا کیږي د غاړې شخوالی حتی کیدای شي سټروک ورکړي او نازیه په دغه مریضانو دوا څه شي ده پینټولامین دی پینټولامین بیا الپا بلاکر دی پروزوسین دی بیا دا د خیره وایو چې د هایپرټینشن دپاره باید په دغو مریضانو کې چې هایپرټینشن رامنځته شو موږ تاسې پینټولامین او یا هم پروزوسین ورکړو پینټولامین چې دی نن سلیکټیو الفا بلاکر دی پروزوسین چې دی الفا یو سلیکټیو بلاکر دی بیا په ادرنرجیک دواو کې په تفصیل سره دواړه مطالعه کیږي اوس مو دونه په یاد وي چې په کچیرې ځینې خلک بیا دا غذای په خپله نسي خوړلی پوهیږي په هغو کې مشکل څه شوی په هغو کې مشکل دا وي چې دغه مونوامین اکسیډیز انزایم په کولمو کې په جینیټیکي ډول باندې کم وي یا نه ډېر کم وي یا نه موجود بیخي خو نه موجود خبره نه وي کم کم جوړیږي دا موضوعات په جینیټیکي فامیلي ډول باندې موجود وي بیخي داسې دا ځینې خلک وایي وایي زه ریډ واین نشم څښلی ځکه هغوی دغه مونوامین اکسیډیز انزایم نه لري دوی باید د ایس اس آر آی سره کمباین نشي ځکه سیروټونین سندروم یو شمیر مریضان چې معمولا د شل څخه تر 40% پورې بعضې مریضان و مونوتراپي ته یا یوې دوا ته جواب نه ورکوي دوی دغو مریضانو ته موږ تاسې انټي ډیپریسانټ لکه مخکې چې مو ایس اس آر آی ایس این آر آی اټیپیکل او یا هم ټرایسیکلیک د انټي سایکوټیک دواو سره ورته کمباینوو انټي سایکوټیک دواوې زموږ تاسې راتلونکی درس دی د هغو سره یې کمباینو چې په هغه کې اریپیپرازول دی پریگزیپیپرازول دی کویټیپین دی او یا هم فلوگزیټین او اولانزیپین دواړه کمباینو دواړه ډېر ښه کار کوي په مریضانو کې خو بدبختانه بعضې ډاکترانو دغه جمله لیدلې چې هر مریض راشي بس دغه دوا ورته کمباین کړي ولې دا هغه مریضانو ته ورکوو موږ تاسې چې یوه دوا ریسپانس ورنه کړي څو وارې ورته چینج کړو او زموږ تاسې بدبختي هم په مریضانو کې ده هم په ډاکترانو کې ده ډاکتر خو نو دغه جمله وویني چې فلوگزیټین او اولانزیپین چې کمباین شي ډېر ښه تاثیر کوي بس نو هر مریض ته یې ورشروع کړي د مریضانو بدبختي به یې دا ده چې دستي غواړي جوړ شي چیرې څو ورتلی او راتللی شي چې هر وارې راشي بیا پیس به مورکوي خوره کوي او بل به دوا هم چینجي تګ راتګ نو په دې خاطر او غواړي چې ژر جوړ شي نو یو ورځ د یوه ډاکټر تللی بل ورځ بل ته نو بعض ډاکټران دا کار کوي ولې دا باید هغه مریضانو ته ورکول شي چې هغه وایي یوې دوا ته ځواب نه وایي نو خو زموږ ډاکټرانو کې بیا مشکل دا وي چې غواړي خپل شهرت دا شان سره جوړ کړي نو داسې غیر علمي کارونه بیا کوي دا غیر علمي نه دی ولې هغه مریضان چې دپاره شي تر وروسته پورې دوا نه یې استعمال کړې او موږ په اول ځل باندې دوا نه کمباین او دا درسته نه ده هغه دواوې چې موږ تاسې په بایپولر ډیسارډر کې استعمالوو بایپولر ډیسارډر لکه مخکې چې موږ تاسې وویل بیا دا په عصبي عقلي کې هم مطالعه کوئ په دې حالت کې کله کله مریض ډېر زیات خفګان ولري ډېر موډ خراب وي ځینې وختونه بیا ډېر خوشحاله وي طبیعت یې ډېر سم وي یو طرف یې مانیا ده یو طرف یې ډیپریشن دی په دا وروستیو کلونو کې د دوی تشخیص
تداوی زیاته سوی ده ولې دا مرض اوس ډېر ډاکتران پېژني او همدارنګه دوی دپاره ډېرې ښه دواوې هم شته یوه دوا چې دوی لپاره ده لیتیم دی بیا هم خوندوره دوا ده په کتابو کې ولې تر دې ښه دواوې شته چې ډېر ښه کار کولی شي دا مخکني دواوې ده مخکني اوس کومې دواوې چې نه وي په وروسته یې بیا مطالعه کوو هغه ډېر ښه کار کوي د لیتیم مشکل دا دی چې یو تیراپیوتیک انډیکس یې کم دی او بل جانبي عوارض یې زیات دی نو د مانیا لپاره موږ تاسې لیتیم استعمالوو هم د وقایې لپاره هم د تداوي لپاره تقریبا په 80% مریضانو کې دا ریسپانس ورکوي میکانیزم یې دقیق معلوم نه دی ولې هغه پتوې چې د جی کیو سره د جی کیو سره د جی کیو د لارې سیګنالینګ کوي دغه پتوې اټینوویټ یا زیپه کوي وایي داسې باور شته چې کله لیتیم مریض ته ورکول شي د برین په خاصو ساحاتو کې دغه پتوې زیپه کیږي ممکن فاسفولیپیدیزم انزایم انهبیټ کی ممکن دغه د پروتین جلا کول چې جی پروتین دی دا مخنیوي وسخو کی یا ممکن بل ځای کې ولې داسې باور دی چې دغه پتوې یا دغه سیګنالینګ راځي پکې تاوانونه مخکې مو وویل تیراپیوټیک انډیکس یې ډېر کم دی لکه د ټي سي ای ده او بل جانبي عوارض یې هم ډېر زیات دي هغه جانبي عوارض چې ډېر عام دي په هغه کې ډرای ماوت دی هډیک دی همدارنګه کیدای شي مریضان نازیه او میټنګ ولري په دې که چیرې ډېر لوړ ډوز باندې تطبیق شي مریضانو په حرکاتو کې بې نظمي راځي سپیچ یې خرابیږي سلر وي یعنې بندې بندې خبرې کوي مکمله جمله نشي ویلی په دوی باندې د کنولژن حملات راځي دوه ډېر مهم اندوکراینی سایډ افیکټونه چې بیا په داخله کې مو وایست یو هایپوتایرویدیزم دی هایپوتایرویدیزم ډېر لوامل لري تایودین کموالی نور پرایمري سیکنډري هغه موضوعات تاسو په فیزیولوژي کې ویلي دي یو لامل یې دواوې دي هغه کومه دوا ده دغو دواو څخه لیتیم او بل ډیابټس انسیپیډیس چې په دې کې هم مریضان پولی جیپسیا لري پولی پاجیا لري پولی یوریا لري دې ته بیا مزې شکر هم وایي دا بیا څو ډوله دي کرانیل نیپروجینیک ایډیوپاتیک ایډیوپاتیک معنی چې علت یې نامعلومه وي کرانیل دا معنی چې مشکل په پیچیټری ګلینډ کې هلته ای ډی ایچ هورمون نه وي پرازیږي او نیپروجینیک دا یو مشکل چې په کډنی کې وي یعنی په کډنی کې د ای ډی ایچ لپاره ریسپټر نه وي ولې هغه موضوعات ته بیا د خیر فیزیولوژي داخله کې تاسې وګورئ نو دغه دوا کولی شي چې ډیابیټس انسیپیډس هم رامنځته کړي نورې دواوې هم د خیر راځي هغوی هم کولی شي چې ډیابیټس انسیپیډس رامنځته کړي او دغه شکل چې دی چې لیتیم یې رامنځته کړي دغه یې نیپروجینیک دی همدارنګه په بایپولر ډیسارډر کې موږ تاسې کاربامازیپین استعمالولی شو بیا به د خیره دا مطالعه کړو د ایپیلپسي په دواوو کې لاموټریجین استعمالولی شو دا ډېر ښه کار کوي اوس دغه دوا په مانیا کې ډېر ښه ریسپانس ورکوي والپوریک اسید دا به د خیره زموږ تاسې که ژوندو راتلونکي درس دي ولانزیپین الپیپرازول موږ تاسې کولی شو چې یا له دغو دواوو څخه هم په بایپولر ډیسارډر کې استفاده وکړو ولې هغه مریضان چې مانیا لري او غواړي چې اکیوټ سټیبلایز شي آرام یې کړو باید یو ډیازیپام کلونازیپام یا برومازیپام چې د بینزو ډیازیپین څخه شمېرل کیږي هغه مریضانو ته ورکول کیږي نو د مانیا مریض بیا د خیره تاسې عقلي مضمونه هم وایست ډاکټر ته چې راځي د هغوی د اکیوټ سټیبلایزیشن لپاره مریض ته بینزو ډیازیپین ورکول کیږي وروسته لیتیم سالت او مریض ته ګټه رسوي شکارو سره کوي بیا نو کاربامازیپین یا لاموټریجین ورکوي
په ډیپریشن کې نو رالو د خیر ورستۍ اخري سلایډ ته چې دا د ډبلیو ایچ او د 2018 کال شعار هم هر کال ډبلیو ایچ او یو شعار لري چې بیا هغو ته دې کار کوي په 2018 کال کې دا شعار داسې و چې لیټس ټاک دوی 2018 کال چې په دنیا کې 14% خلک ډیپریس دي د هغوی لپاره سربسته د کال یو شعار ټاکلی چې راځي خبرې وکړو نو دلته خو موږ تاسې وینو دوې ملګري سره ناستې دي پښتو کې به ساده داسې ووایو چې موږ تاسې باید زړونه خالي کړو شام په زړه کې پرېنږدو دا موږ نور هم ډیپریس کوي مثلا دغه نجلۍ ده ممکن د دې باندې بعضې شیان پېښ شوي او که دا ټوله په خپل زړه کې ساتي د دې نور هم موټ خرابېږي تاسې باید خلک تشویق کړي چې هغوی سره خبرې وکړي خپل مشکلات ووایي د حل لار ورته پیدا شي چې کوم شیان دوی په عذابوي کوم شیان په دوی کې تکلیفوي دا ټوله د دې سره کومک کوي چې د دې دغه موټ اصلاح شي مثلا که یو څوک بېکاره وي هغه سره باید خبرې وکولی شي هغه ته باید لارې ورسول شي ته کوم کارونه کولی شي پروا نه کوي هغونه ډېره ګټه دي نه وي همداسې په خارج کې د نجونو لپاره بیا هغه نجونې چې مثلا د واده وخت یې ځنډېږي بیا مثال دوی موډ ډېر ډیپریس وي بیا په دغه رقم باندې باید خبرې ورسره وشي مثلا یا بل مشکل لري یا مثلا بعضې خارج کې بیا هغه د لبا پیر موضوعات وي نه چې هغه ملګری بلې خوا ته تللی بیا نجلۍ ډېره ډیپریس وي نو باید تاسې هغو ته ووایاست چې دا خو نو خطا ایستلی چمبازه سړی و یعنی خبرو باید موږ تاسې خلک خوشحاله وساتو یعنی خلک باید خلکو ته باید دا موقع که استاز وي که مور پلار وي که ملګري ټولو ته باید دا وخت ورکړي چې خپل مشکلات ووایي او خپل د زړه بړاس وباسي تر څو ډیپریشن څخه وساتل شي نو دا نقطه ډیره مهمه ده ډیر ښه شعار دی او ډیر ښه پر ځای خبره ده نو په دې سره د ډیپریشن دواوې پای ته ورسېدلې خدای دې وکړي چې ډېرې خسته کونې به نه وې نو په همدې سره مو درس هم پای ته رسېږي مننه په دې سره زموږ تاسې د نن ورځې د درس پروګرام پای ته ورسېدی ښه وخت ولرئ په مخه مو ښه